نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. عزت مند مسلمانانو، ستاسو پوڑان دی میں دو قرآن مجید یو آیات مبارکہ تلاوت کرے. ایو میں دو نبی علیہ الصلات والسلام حدیث مبارک لستے پدی آیات کے اللہ رب العالمین فرمائی: انما المؤمنون اخوا، چی طول مومنان چی دی دارون دی. اور نبی علیہ الصلات والسلام پہ حدیث مبارکہ کی فرمائی: المسلم اخو المسلم، چی یو مسلمان دا بل مسلمان رور دے. عزت مند مسلمانانو، دا بیان خاص کر علماء تا کوما، خاص کر علماء تا. دا مسلمانان اللہ رب العالمین اور نبی علیہ السلام اگر صرف امیانو تے مسلمانان ندی ویلی چی دوی با پخبلو کی رونائی، اللہ دا اللہ رسول چی حکم کرے دے اگر پا علمانو باندی ہم دے و پا امیانو باندی ہم دے. عزت مند مسلمانانو، نن چی پا دی دنیا کی قسما قسم حالات چلی گی او دا علماء پا خپل منس کے کم کردار دے، دا علماء پا دی دنیا کی سا کردار دے. دیر عالمان پا دی دنیا کی موجود دی چہا غوی صرف دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا قرآن و دا احادیث پرچار کئی، او دیر علماء دا سی دی چہا غوی دا سی افعال دا بالعالم، یو عالم دا بالعالم پا بارکی دا سی افعال دا سی اقوال استعمالی چی اغا غیر شرعی وی، دا غیر پا شریعت کی سدلیل نہیں بلکہ الٹے پا انسان گنانگاری گی. عزت مند مسلمانانو، مین مقصد زمان پا دی خبرہ کی دا دے چی نن سبا دا علماء کار خدا دے چی یو انسان لا اللہ علم ورکڑے دے، دے با دا دے علم پرچار کئی، دے با دا نکئی چی دل اللہ پا قرآن و پا حدیث باندی پوہ ورکڑا. نلکہ دے یو مسلمان نا غلطی کی گی رو دے با پاغ باندی دے کفر فتوہ ورکئی، کدے یو انسان نا غلطی وشی دے با گمراہ کئی. نا دے گمراہی او دا کفر فتوہ پا مسلمان باندی چی اگر کلمہ بیلی دا، دا دا علم کار ندے، دا علم کار ندے. پا دی وقت کی مسلمانانو خاص کر علماء لدا پا کار دا چی دوی اتفاقو کی متفق شی. عزت مند مسلمانانو، زما نظریہ زما تعلق اگر نہ دا جمعیت علماء اسلام سر دے، نہ دا جماعت اسلامی سر دے، نہ دا پنج پیر سر دے، نہ دا بریلیانو سر دے، نہ دا اہل حدیث سر دے. زما تعلق دا ہر حاغ مسلمان سر دے چیاغا قال اللہ و قال الرسول، دا حاغ مسلمان سر دے چاگر پا مسلمان بانی دا کفر فتوان ورکی. نن کدہ یو عالمنا غلطی وشی پا بیان کی تی غلطی وشی، پا کتابت کی، پا لکلو کی تی غلطی وشی، نو زما بل مسلمان رور عالم اگر آفاتی او پا اگر بانی دا کفر او دا گمراہ فتوان ورکی، دا کفر او دا گمراہ فتوان کنزل ورتکی،
کنزل د عالم د شان سره مناسب نه دی. د کفر فتوا نو دا اتفاق به څنګه راشي چې د علماو په خپل منځ کې دا کردار، حالان کې د کنزلو په باره کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. د حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے روایت تے چې نبی علیہ السلام فرمائل چې مسلمان تکنزل کول بدرد ویل دا فسق دے، او دا مسلمان قتل ول دا کفر دے. خالمان پدی باندی پوئی گی دا احادیث پا مدارسو کی پڑا ہوئی. دا غشان نبی علیہ السلام والسلام فرمائی عن دا ابو ذر رضی اللہ عنہ نے روایت دے چه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا رجلا بالكفر او قال عدو الله وليس كذلك الا عاد عليه. دا ابو ذر رضی اللہ عنہ نے روایت دے چه رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمائل چه کم سڑے یو کس وکیدا چه کم سڑے یو کس دا کافر پنن سر رو بلی یا ورته د خدای دشمن ہوئی، او کچری حقیقت کیا غا سڑے کافر نہیں او د خدای دشمن نہیں، نو د دې سڑی دا غلط نسبت دا پد باندې واپس را گرزی، یعنی د دې خبری گناہ چی دا اگر د ترازی دی و پی گناہگاری چی یو مسلمان تا غلط نسبت کئی، د کفر نسبت وتا کئی. عزت مند مسلمانانو، علماء له دا پکار دا چې فرقواریت پریدي. زه یو خبره کوم چې ټیک دا، یو سړی په یو کتاب کې غلطي وکړه، په هغه باندې د کفر فتوا زه څنګه ورکم؟ هغه یوه غلطي کړې دا، د نور کتاب ته یې وګوره، او بیا د یو کس د یوې غلطۍ په وجه باندې هغه د هغه تنظیم سره تعلق لرونکي هغه ټول چکم دینو بدنام کی. مثال فتور که د جمعیت علماء اسلام یو عالم هغه یو کتاب ولیکي، هغه یو تقریر وکي، هغې کې دې څه غلطي وشي، نو نور رونه عالمان پاسي وایي چې یاره دا خو کافر دی، دا خو گمراه دی، او داسې خبرې په کتاب کې لیکلې ده. ګوره په جمعیت علماء اسلام کې کوم غټ غټ علما تیر شوي دي، څومره لوی لوی شیوخ تیر شوي دي، د شیخ الهند نه راواخله دې خوا حسابوي. دغه شان که د پنجپیر د اشاعت والا د هغوی نه په کتابت کې څه غلطي وشي، نو بل عالم به راپاسي، هغه به پې د کفر د ګمراهۍ فتوا ورکوي، هغه به ورته بد رد. حالان کې په هغې کې سوچ وکړه، شیخ طاهر صاحب د هغه نه مخکې غټ غټ شیوخ تیر شوي دي. دغه شان په جماعت اسلامي که هغوی څه تقریرو کی کتابتو کی، لکه مولانا مودودی رحمه الله باندې خلق فتوی ورکوي. هر څنګه سړی شو موږ نه دی لیدلی، زمنګ په دور کې نه دی تیر شوی، خو د هغه لیټریچر لږ وګوره، د هغه کتابونه لږ وګوره. اهم خبره دا ده چې انسان یو غلطي د چا نه واوري، یو عالم د یو انسان د یو عالم غلطي وښي، نو طلباو له علماو له پکار ده چې په هغې باندې سر چوکي، د هغه کتاب مطالعه وکړي، هغه غلطي پکې وګوري، او بیا دې رستو د هغې نه چې کم دی نو بیا چې هر څه وایي، خو یو د خبرې تحقیق، بلکې د یو انسان نه یو غلطي وشو، د کفر اطلاق خو پېته نه شي کولی، د کفر فتوا پېته نه شي ورکولی، ځکه د کفر فتوا نه شي ورکولی چې یو کفر اعتقادي دی. یو که یو سړی شرک کوي، نو په هغه باندې لکه زمونږ په مسلمانانو کې، نو شرک خو په دوه قسمه دی، یو شرک اعتقادي بل شرک فعلي. نو اعتقادي خو هغه کفار دي چې په هغوی په دارالحرب کې پاتې کیږي، او شرک فعلي
پدی باندی انسان کافر کی گی نہ بلکہ گنہگاری گی اللہ بولا سزا ور کئی گنہگاری گی با دغشان کنور اسلامی تنظیمون دی اہل حدیث دی عزت مند مسلمانانو دا اختلاف دا صحابہ کرام پا دور کم دا مسائل ودان دا سینہ دا چدا پا دی دور کی اختلافات جوڑ شوی دی اختلافات دا صحابہ کرام پا دور کی ہمو خدا گو اختلافات سنگو یو صحابی بیو خبر اکڑا چید نبی علیہ السلام نما دا سی اور ادلی دا فعل نبی علیہ السلام دا سی کڑے دے بل صحابی بوی دا سی کڑے دے پا دی طریقہ کڑے دے نو اختلاف بوو واغی با بیان دے یو بل مدح بیان والا دے یو بل صفات بی بیان وال دغشان پا تابعینو کی تب تابعینو کی گورا سید مولانا سید اسیف سیب اگوی بی چی منگ دا پا دی مردان کی یو مدرسہ دا تفہیم القرآن او داگی یو شیخی شیخ القرآن مولانا گوہر رحمان رحمه اللہ یغی و واقعہ بیان کلا وید امام ابو حنیفہ رحمه اللہ شاگردانو گور اختلاف تا گورا چید امام ابو حنیفہ رحمه اللہ شاگردانو امام شافعی رحمت اللہ علیہ دعوت ورکو چی زمانگ تاسو تا دعوت تے اخبر شاگردان بزان سر راولی نو امام شافعی رحمت اللہ علیہ اخبر شاگردان رو گوختا اور تیوم فرمائل چھ منگ تا خود امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ شاگردانو دعوت را کردے دے خو گرے کتاسو التکی لارے نو رفو الیدین بہم نکوی التکی او آمین بہم پتیزن نوائی اسی نچا ہوئی خفشی او طریقی دوانا نبی علیہ السلام کردی دی رفو الیدین ام کردی دی او آمین ام پتیزن ویلے دی آمین پتم ویلے دی رفو الیدین کردیم ندی نو بس آغوی دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ خبر او من اللہ روان شول دا امام ابو حنیفہ رحمه اللہ دا شاگردانو زیتا ہو رسیدر کالا چی دا منز و اخراغی و پا منز باندی و دری دا نو کالا چی اماموی ولدوالین نرستو کسانو چگی کلی آمین کالا چی منز ختم شو سا کسانو پکی رفولیدینو مکول موز چه ختم شو امام شافی رحمه الله خود شاگردانو تا وی ما تاسو تا ویلی نو چه تاسو با رفو الیدینو نکوی او امین بم پتیزنو وی اسی نچا اگوی خفش شو طریقی دوانا نبی علیہ السلام کردی دی شاگردانو ور تا ویل چه منگ خو رفو الیدینو ندی کردی او امینو پتیزنو دی ویلی دا چا وی دا امام ابو حنیفه رحمه الله شاگردانو وی چه دا منگ اکڑا وی منگ اخپلو که دا صلاة کری وچی امام شافی رحمت اللہ علیہ دلتا راضی او دا غش شاگردان راضی او که منگ رفو الیدین ونکو او آمین پتیزو نوویونو دوی بخپشی او دی خواه امام شافی رحمت اللہ علیہ اخپلو شاگردان لدا مشوره ور کری با دا سی اختلافو خفگانونا دا کفر فتوی پکی نوی گمراہ کول پکی نو دا اتفاق او دا اتحاد زندگی وا او کافر تا یو سوڑی تا سنگا وی نبی علیہ السلام و السلام تا یو صحابی را گے اگا نم بے پدے ذہن کے داٹے مستحضر ندے او اگا پا یوی غزا کی یو کافر لا پا سر ست مانی دا تور اوچا تکڑا تور ور لرا چولا او اگا کافر اوویچ لا الہ الا اللہ واغو بیام آغا سری تیو ہو کٹی کر صحابی راغی نبی علیہ السلام تیو فرمائل دا اللہ رسول وی دا سی کارمیو کو کافر باندی میں تو رو چتکڑا واغا کلمہ ہوئے لہو ماتی سر وہ ہو نبی علیہ السلام مرتو فرمائل چتبا اللہ لدہ دی کلمی سے جواب ورکائے صحابی ورتو فرمائل دا اللہ رسول وی دا توری دا یری کلیمہ ویلی وا توری می پیو چتا کرانو دا یری نای کلیمہ ویلی نبی علیہ السلام اور تو فرمائل وی آیا تا دا غدا سینہ ولی نسیرلا چی تا دا غدا زلکت لے وی چی دا توری دا یری ویلی دا وکد اللہ دا یری نو دا انسان دا زلن خود نوی خبر چاگوز دا اللہ دا یری ویلی وکد توری دا یری ویلی تبا اللہ لدہ دی کلیمی سے جواب ورکائی نو دا سی کنن
یو سړی کلمه ویلی دا مسلمان دی، نو دا فتوی په هغه باندې نه، بل د علماو کار دا دی. ګوره، اسلامی نظام چې په دې دنیا کې نه راځي، دا زمونږ د عوامو کمزوري هم ده، خو زما د علم موافقه اکثره غلط فهمی چې دا کمزوري چې دا هغه زمونږ د علماو ده، او هغه په دې وجه چې زمونږ د علما کرامو اتفاق نشته. که چېرې دا ټول علما یو شول، دا ټول مسلمانان دي، دقه قرآن دی او احادیث دي، دا په هرې مدرسه کې پراته دي، په یوې مدرسه کې د لاډ میکالې قانون نشتی، الله او د الله د رسول قانون دی په هرې مدرسه کې، خو صرف مسائل هغه اختلافي دي، او اختلافي مسائلو کې دومره حد ته رسیدلي چې نن یو عالم د بل عالم سلام نه اخلي، نن یو عالم د بل عالم سلام نه اخلي. پټې پناه خبرې نه دي، پخپله ما په علماو باندې بعضې سلامونه اچولي، زما سلام یې دوه کاله نه دی اغستې، دوه کاله سلام. نو عزتمندو مسلمانانو، دا بیان مې صرف دې دپاره وکړو چې که چرته زمونږ درس وګوري، مونږ د یوې فرقې سره منسلک نه یو، مونږ د هر یو عالم، هغه که د جمعیت علما اسلام دی، که د پنجپیر دی، که د اهل حدیث دی، که د جماعت اسلامي دی، هغه زمونږ رور دی چې د الله او د الله د رسول خبره کوي، د الله او د الله د رسول خبره کوي. نو عزتمندو، په دې کې ډېر غټ غټ شیوخ هغه تیر شوي دي، تنظیمونه به نه بدنامو، یو تنظیم پسې به خبرې نه کوو، که هر یو تنظیم پسې کوئ، ډېر غټ غټ شیوخ پکې وفات شوي دي، زیات خلق په دې جماعت اسلامي پسې خبرې کوي. په دې جماعت اسلامي کې مولانا مودودی رحمه الله به غلطیانې کړي، خو هغه غلطیانې په خپل ځای پرېږده، او کومې خبرې چې صحیح لیکلي په هغې باندې عمل وکړه. شیخ گو رحمان رحمه الله پکې تیر شوی دی، شیخ منیر د ضلع شانګلې سوات هغه پکې تیر شوی دی، چې څومره لوی لوی هستیانې. نو مونږ پکې مړه هم یاد کړو، مونږ پکې ژوندي هم یاد کړو. دغه شان په دې جمعیت علما اسلام کې ګوره، دا کوړي شیوخو ته شیخ بخت نصیب خان، شیخ ډاکټر شیر علی شاه، شیخ سمیع الحق صاحب، څومره لوی لوی شیوخ په هر یو کې تیر شوي دي، دا ټول د قرآن او د احادیثو علما وو، د قرآن او د احادیثو علما وو. هغوی بل د هیڅ پرچار نه دی کړی، د قرآن او د احادیثو پرچار یې کړی دی. نو نن ما او تاله څه پکار دي؟ ما او تاله هم دا پکار دي چې څومره علم الله را کړی دی، هغه مونږ په صحیح طریقه باندې د هغې د دعوت کار وکړو، او مونږ خپله خوله، خپل سترګې، خپل لاسونه، خپې دا د ګناهونو نه وساتو. ځکه مونږ او تاسو ټولو ته هغه حدیث معلوم دی چې نبی علیه السلام فرمایي چې د قیامت په ورځ به دا سترګې د انسان ګواهي ورکوي، دا ژبه به هم ورکوي، خپې لاسونه، غوږونه به ګواهي ورکوي، هر اندام به ګواهي ورکوي چې په ما باندې دا فعل کړی دی. نو چې نن زه په خپل زبان باندې سره د علم نه غلطی غلطی خبرې د علماو په شان کې گستاخی دا کوم، نو زما دا ژبه به سبا څه ګواهي ورکوي، زما دا ژبه به سبا څه ګواهي ورکوي. عزتمندو، ټولو علماو له پکار دي چې یو بل د اتفاق او د اتحاد لاس ورکي، یو موټی شي، په دې ملک کې به اسلامي نظام هم راشي. چې دا علما یو شول، په دې ملک کې به اسلامي نظام هم راشي. ګوره، د مسلې، اختلافي مسلې طریقه دا ده چې یو بل نه به خوشحاله وي علما، او مسله به هم حلي چې دوی یو بل سره کینی، لکه څنګه چې رور د رور سره کینی او مشوره ور سره کوي، دغه شان چې یو عالم د بل عالم سره کینی او هغه سره خبره وکړي چې یاره دا مسله خو زما د علم موافقه هغه داسې ده، ستا د علم موافق څه ده ماته ووایه، هغه به د خپل علم موافق ووي، بیا به په دواړو باندې سر چکی، تحقیق به پرې وکی، دلایلو ته به وګورئ، سند ته به د احادیثو وګورئ. بعد د هغې نه چې کومه یوه خبره د دلایلو په لحاظ سره صحیح وه او صحیح دلایلو سره، په هغې باندې عمل وکئ. په دې کې خو څه نشته، بعضې افعال داسې دي چې هغه دواړه نبی علیه السلام کړي دي، نو په هغې کې اختلاف مه کوئ. بل چې په کوم ځای کې کم یو ماحول عامی د هغې موافق مطابق چلی گئی، د هغې موافقه. نو عزتمندو مسلمانانو،
خ اخلاق استعمال اول، خ کردار استعمال اول. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی احب عباد اللہ الی اللہ احسنهم خلقا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی زیاد خوخ پا بندگانو کی اللہ تا غد خیستہ خوی والا دے، خیستہ اخلاق والا دے. نو پا دی حدیث کی دا خیستہ اخلاق والا انسان دا پارا لوی انعام ذکر شوے دے. او حقا دا دے چی دا دا خیستہ اخلاق والا بندہ اللہ رب العالمین تا خوخ او گرام دے. نو دا دے وجن پا اخلاق باندے محنت پکار دے چی دا خیستہ اخلاق دولت منگو گٹو او منگا دا دین او دا اسلام کارو کو زماستا چی اخلاق کی نو زماستا بے اختلاف ام نرازی. او کم علماء چاگویل اللہ پاک علم ورکڑے دے او ننا پوری ہر یو عالم چی دا ہر تنظیم سر چی سق اسم غلط خبری اگر پا ہر یو عالم پسی کڑی دا قرآن دا حدیثو پا ہر یو عالم پسی چی خبری کڑی نو اگر دی سو کی نن دی استغفار شریف ہوئی توبہ دیو باسی اگل چی اللہ علم ورکڑے دے دا آغا علم پرچار دیو کی پا صحیح طریقہ باندی چی پا مسلمانانو کی ستا دا پرچار دا کفارو تو رسی دا سی پرچار دا دین او دا اسلام پکار دے. نو عزت مند مسلمانانو کوشش حد تر امکان دا پکار اخلاق خیستے مال اول دا اتفاق او دا اتحاد زندگی تیر اول نو انسان باندی با اللہ رب العالمین خپل نعمتون امراوری او اللہ رب العالمین با ددوی پری مینس کی نور ہم منا محبت پیدا کی او اللہ رب العالمین دی منگا و تاسو طولو تا پا دی لوگ خبرو باندی دا عمل کولو توفیق را کی. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الآخرتی حسنتا و قنا عذاب النار.